اسلام علیکم د وحدت درنو کتونکو د وحدت نیوز په خصوصي خبرونه نظر په وحدت کې درتزا حضرت یوسف هر کله ومه د نور کله پشاننن یو زلبیا د وحدت او رسپانی په پا مهمو خبرونو باندې نظاره چعوده وحدت رسپان چې کوم سرپان پا د پاغي باندې د لیډ خبر د طالبانو د ویان دی حزب الله مجاهد چې په کابل کې پرسکونفرنس خړې او د نړی سره د خو تعلقات او قوايش سرګن کړي دي د دې سره سره چې دی وزیر اعظم شاباش شریف خبر دی هغه غختنه کړي چې په عمران خان تیر او رسکم د غشوی وا حمله نو دغې دی فول کوټ دغې حمله تکیکاتو کړي همداغه شانت کی د اعظم سواتی خبر ده چې هغه د پریس کانفرنس په دوران باندې پجړه شوې ده په بیک پيش باندې زمو خبر ده د دې سره بیا د سېنات چیرمن دی هغه چی وایي چې ما اعظم سواتی ته محفوظه استوګ نور کړی و دغه شانت کی د پی ټی آی چیرمن عمران خان خبر چاپته په وحدت ورسپانه کې چې غوښوي چې زم سواتی سره چې ریاست سوکړل هغه د اقدارو په مالی دا هم دا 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 ده همداغه شانتکي د پخواني اجراییه رئیس عبد الله یو خبر په وحدت ورسپانه کې چاپته چې د مسعود قبر لوهاړنګول غیر انساني کار دی د دې سره یو بل خبر چیرې نو هغه د دفاع وزیر خواجه اسف ته چې وایي چې ریاست کې باید تشدد عنصر خاتم کړی شي په دغه ټولو خبرونو مهمو خبرونو باندې را سره په استودیو کې موجود دی د وحدت نیوز ایډیټر نصر داوډ صاحب نصر داوډ صاحب تاسو ته تا هرکلی وي من نا یوسف نصر داوډ صاحب طالبان نیوز لبیا نړي سره د خو تعلقاتو چې د غوایش سرګند کړي دي تاسو سګړنه چي دی ته ولی بار بار ضرورت ده ضرورت پیخي چي دی د دنیا د غختنه کې چې تاسو سره خو اړیکات غواړو یا مو سره خو تعلوقات تاسو و ساتي دا په دې باندې دوي خبره کوي چې اوس په ټول دنیا د اون کړی دي بازابطه طریقې سره دوی منلندي دوی سره اوس کسر باندې په ذاتی تعلق بندبوي لکه چې کوم خلکو سونس سفارتخانه فعال کړی دي هغه غواړي ټول چې تاسو سره مونږه عرب بیتو ساتو خو تعلق تجارت سره د افغانستان سره او اوسه پوره پدې باندې دنیا نظر ده نو دې کده خبره کوي چې دنیا د مونږ سره مونږ د دنیا سره خې اړیکو ستړو لپاره چمتویو تیاری ډاډې را خبره ده خو د سره سره په خپل کردار باندې هم لکه سوچ پکار دي چې را دنیا ولې مونږ لا نه اون کوي دنیا پدې باندې نظر ساتي د دوی چې کم سابې کاری کار دي هغه کې لکه ډېر سختيانه وي لګنا ډېر سختيانه وي بلکې زبادت وي مې څه کا دا څنګه ورن او چې پاغه باندې انساني حقوقو حقکو ولا کوم خلک تي وړاندار تنظیمونه دي هغه په اعتراضاتو نن هم دوی قتل کیږي چې دوی اوس بیا یوزل راغلل حالانکه دوی دا خبره کړی بار بار چې مونږ هغه تل باندې چې مخکې دلته په سختکه م وخت حکومت تر واسطه او دلته لکه سختيانه شو خلکو باندې خو بیا هم اوس کوم ګورو پاغه دوی په بدل شوی کردار به هم بدل شوی, شوی. وبیا هم خاصوسن کوم یو ټاپک را وښو چې د زنانو تعلیم څنګه بنکړې ده نو هم دوی سره فلحال دوی سکه ان خپل نشي په دې باندې نه صرف এডوকেশন کې بلکې په ډېر زینو کې لکه موږ ټي ویو ګورو د زنانو شستا چې په اړه هم کې دي Taliban سره او دوی خپل کردار ټکوله هم شي لکه اوس په ګم کلاس نه پس چې سمره مشوماني دی په کورن کې دي نو دغه دنیا دغه ایسو کومدا نو غاړي ندی هغه مشمنه پلرنده غاړي د دنیا دا غاړي چې ته مکمل نیم افغانستان نه سوا چې کومه اغاز نه ندی هغه ته په ګورونه کې بندیکا هغه ته هکونه موارد کا دا, دا غیر رائټ خیال مس ته داغه د تعلیم خیال مس ته ولینا نو دا سې ژوند دی او دا سې اوسه پوره چې کوم ریپورت ناراضی چې لا دوی د خلک سره زیاتې کبي زي پزي بندي کا غمو په شمالي افغانستان کې وګورو نو اغل تا کې سيشتہ چې پاره باندې دوی سره خبرې کړي دي چې و دوه کردار تر ټیکول وزارتونه هم شته چې د ټیک شي نو هغه خبره ده چې دوی د دنیا چې کم اعتماد ده هغه به حل کړي و د دوی حکومتونه د دوی خلک تسلیم کړي وي مني ځکه چې په افغانستان کوم باندې ډېر بدور زیرا غل دي او مخامختی ورسره صحیح دا ورسه بل خبر شته غا د پخواني اجرائيه رئیس عبد الله چديغه چابته د افغانستان زمون سره د مسعود قبر لوهاړنګول غیر انساني کار دي ديوي طالبان باید د دي عاملین پیدا کړی او سزا ورته ورکړي یقینا راستا چې د مرود بيزتي کول په یوم مذهب کې هم نه دی روا او دا چې ته هم کړې دي بې ټالبان هغه خلک پګوتہ کی کومتا ک پګوتہ نه کړل نو به دا example ټالبان راځي چې دا دوی کلی دی یا دوی سړې ورکوی د کومتا یا کني به دا خپل غړا د ټینګه کیږي او څومره دا کومغو کاو ګورو دلته په افغانستان کې ډېر تکړه تکړه خلک ډېر جيهادي کمندره ډېر د تکړه جنگیانو جنگلیو چې دغه کبرونه د کده دی دیوبل د قبر بې عزتي وی دا خنډه د عیسائی په مذهب کې شته د قبر به عزت یاده مړ به عزت یاده شهیدانو قبر نه نو دا بهد ک افغانستان Taliban نو دا خلک را پیدا نکل په ګوته نکل بدائل ضمانت د تور په دويورازي ودا به چې د خلک مطمئن کی. صہی داور سے زمو سره دا, سر دا وحدت رسپانی په بیک پيش باندې د اعظم سواتی خبر چاپتي چې په لاور کې پریس کانفرنس په دوران باندې پجڑا شوې ده دا غو دا غد کورودان شخصي ويډيو چې دا هغه مخې تراغلي ده او ای چې زم ما کورودان ته شخصي ويډيو را لګلې شوې ده نو دا تاسو ته دا خو... یقینا غیر اخلاقي کار دی د زمنګ سیاست چې دی هغه دی دغه تپري وتلو دی درجه تر اړې وتلو چې کده چا کړپ شنين بیا دغه کیسه جوړیږي د خلکو بلیکمیلینګ د پاره سیاستدانانو نو تاسو په خیال د دې مخنيوی د پاره بس کوي ا موږ سیاست دومره هم نه دی پېوته لکد چې دا پدین هم زیاتره پېوته دي مونږه ا دینه مخکې وګورو د مریم نواس په باتھ روم کې چې دا ښکله په جیل کې واه په باتھ روم کې ورته ویډیو لګولې دي لکدات سړی توب د انسانيت د په خيزانه ورته په حد د اعظم فاتيتي کینو کا چې زړه د پریس کانفرنس ویډیو کته هم نشمه د دې ځاړي کلا پس پنګیرا پس پنسر بیا د خپل کور ودانه سره په دنیا کې د د پر غوځداوې مې مې آواز ورزي نورو بداوې مې چي هیڅ مخفکهګا د ټول جهان داهکار کوی د دا کیسې دي خو د خلکو خپل ځان خوولې دي اې ما په خیال نن چې په پاکستان سیاست سمره ګنده شوه دي دومره نم مخ کې ته ګنده او نمره ته ته ګنده سوچ چا کولې شو اوس چې دا لکه د ازمصفتی سره شوې دي اما په خیال باید دا هم کوم میوزیک چې دا به ډېر نور هم د ويديو غنه کې دي شي چې مخه تراشي د ډېر خلکو نو د سیا سیاست یا دښمنۍ کولو د معیار کله هم نو او د اسراغلو او اما په خیال د دې دی به ډېر بد اثرت وي نه صرف په دې خلکو باندې چا دا کار کړی دي ازمصفتی دا خو مثال مثلا د اس جرم نه دي ا هغه څو سنټ چیکن چیرمن د زموږ اغه ویلي چې د تهوما محفوظي ور کړو نو ډېر غیر انساني به خې د زنور توپ کړ شو دي او چې سمره غندنو کې دومره کم دي خو یوسف بې د خبره کوم چې همون سیاست د هم ټیکته پدینه با هم ما په خیال مګ لاندې زه عمران خان س بیا غوښتنه کړې چې چیف جسټیس د چي انصاف دی ورکی او غوي چې دا د ریاست چې د غسر سوکل د غدارو په مالی ده ګور راځي دا, دا. دا چې چیف جسټیس په سوګه سنت انصاف ورکوي د خلکو ته یو نه دی د نورم ډیر دی دي. نو همون په سیاست کې دومره لاندې حقیقت لاندې پکار چې دا کم موږ یو بل سره کاو وسه دا سیاست تواډه پاک شې د بدرنګ شونه دی خو دې خلکو بد رنگ کړلو دې سیاست درن سه درن بد رنگ کړلو او با چې دې خدای پټنه وشي چې دې عبرت نشان جوړ شي اغه کزمو انټليجنس درې دي کا اغه زمونږ د دې مخالف سیاسي ګوندونه دي چې څوک هم د ذاتی دښمنی وي چې دې عبرت نشان عبرت نشان جوړ شي د بها دې خل د دې کیسه مخنيوي کیږي هلاک کې اوس ډیجیټل دور دی ډیر خلک په بل بل توګه چې نور هم لکه اذن سوتې چي دي صحیح داوډ صاحب زموږ سره د دفاع وزیر خواجه صف یو بل خبر دی د ریکالمی په دغه خبر کې اغه تر مخه چې د خواجه صف وې چې ریاست کې باید د تشدد عنصر ختم کړي ګور کتنن د اخبارو ګور په دې کې ډیر داسې خبرونه شته نو په دې اخبار کې خصوصا استایدريا هم په ادم برداشت باندې د سیاست کې ادم برداشت نن ختم شوی دی تشدد طرف ته هڅې سره روانه ده اس مونږ روان یو چې اوس پام مونږ لیسنس جوړو زبر تما چوړم چې ته پروتست تزم زبر خپل ځان تحافظ خیال ساتم هلکه مخکې د 99 حاچا بعد جرسی کولې ګور اوس دا د دینه رازي دلته غلطی نه دوړه ګوندونه یو کې پیډیم هم غلطی نه کوي یو کې پیټیای د هم غلطی نه کوي پیټیای اعلان کله چې مونږ پروتست ورکو ورته کې پروتیز دویق آینی حقته بیا ته حکومت باندې د هغته حق ته التاورت د اوبو د بترمونو د سکیورټی انتظام وکي نه دا چې زبر درون راوړم زبر دا حکم زبر په دوی باندې دا وطن اور کما د منګ وزیر داخلا رنسنولہ دا د خپلې ذمہوري مخاليف خبره کوي اته زموري د دې الدولته ثالتا ثورته نور کی التا سانتیاګو ته په جوړه کی چې رئیس استاسو حق ته پروټیست وکيسته دا پروټیست د یو بل خلاف نه نه دی خو دې سې اوس د کیسه مونږ چې با مونږ باندې د ور زده سره مونږه او شیلونه ور زده سره مونږه د سزن بچو الیمین ګنده پول چې کوم اډیو راغله د اصلي خبر د دلته د خیبر پټنخوا د وزیر تعلیم چې کوم د داغه سټېټمنټ راغله چې او اصلي د دلته په خیبر پټنخوا زمو چې سوبای کم ترجمان دی بېرته څه څه هم سره پرښو کې دا خبره وکړل چې د خپل ځان تحفظ لپاره د اصلي وړل سبا دا خبره ده خو زه نه مچې دا, دا اصلي نوم ختمول پکار دي اغه کادي لیسنس تا کا بغیر د لیسنس تا مونبید چې پپټیای کې ډېر کل نوې کل د ځمګ اغه بسکو د اصله د نوم نه صحیح سیاست خوده حکمت نوم دی د بصیرت نوم دی دا خو نه چې تشدد به په خلک کوي په بالکل بالکل دا, دا. دا زمو سره بل یو درې کالمي خبر د داوډ سره په فرنٹ پیج باندې د ترمخه وزیر اعظم شاباش شریف چې دین اوغه وایي چې فل کوټ کمیشن دی په عمران خان د شوی برید په لټه نیو کړی داسې د احمد عمران خان پرونکو کمپنس کانفرنس کړې ده درې نمونه راغلي دي مخه تا یو زمونږ فوجي او سرت عسكري ادارو ولا څوک ته مجه جنرل یو داغنو مې خواسته شوې ده یوې شبا شريف نو مخهسته شوې ده یو د وزیر داخله اران سره نو لانو مخهسته شوې ده ځکه دا کیس پلاتن همدي او دا کیس د عمران خان مدې چکم حمله شوې ده په پنجاب کې شوې ده پنجاب کې د عمران خان خپل حکومت ته بل نه ده د شبا شريف نه ده نو بچې د د کیس پلاټینه هم په کار دی وو سخت په کار دی زکه چې کا مونږ د سیاسي جلسې د یو بل سره ټارګټ کوو وو د یو کس چې کوم سټېټمنټ ور کوي چې د ښو ځنور فول دی خلک ګمره کوي وو دا چل دی او دا چل دی د تا یو خپلې خبرې خوند د حکومت هغه سره لري دغه زهني مریض ښکاری چې کوم د خبرې کوي چا خو بازار نه کېدل دلته په ډګونه کې د دې غاره باندې بوي با نوما اراده کړی وو نو کتا دا اراده کړی وه ا پنجاب حکومت هم سزمواريشت د وفاق کزمواري دي او د پنجاب حکومت هم دي د پولیس هم دي انټيليجنس ادارې دي اي بي دا سپیشل برايت نو دا ټور کېسه کرازي مونږ د دینا ایس او کوم مبارن شوسته نه پی ټي ائی دغه پی ټي ائی هم زمواري دا د پی ټي ائی حکومت ته او پنجاب پولیس سکیورټی ادارې او بار هلدا کیسه شي کاوشوله نو اوس د دې پلاډنې په سختۍ سره پکار دي اومده حالې دي چې جوډیشن کمیشن جوسي باقاعده وزیر اعظم صاحب دا ملي دي چې د درې وړه نمونه د همز سمیت زمما د هموو واخست شي او په دې غېب کمیشن کې به وزیر اعظم دا هم ملي دي چې د اسد شریف او د کمزمو صحافی رور په کینیا کې متروې دي دا اری پلاتنه د هم عمدہ کمشنو کی دا دي بالکل یو به اختیار کمشن چې جوشتي د دې پلاتنه او کی خه خبره نه پدا چې موږ په یو بل باندې تور لګاو پاغه باندې د خلکو د قوم وخت ضایع کو یا پیسې ضایع کو بلکې پترجیب مندوند باندې کا دا کمشن به اختیار او وي نو دا پټک ټک کارو صحیح ډیر مینه نه سرداور سپتا سود نه سرداور سپ دغه مهمه تجزیه او ورته په نو خبرونو باندې د عمران خان سپ باندې چې کوم حمله شوې ده اغه د پارچکم کمیشن جوړیږي باید هغه غته اختیار وي او بیا دغه چې کوم اغه د طرف نکم تجویز نه راشي په غو باندې عمل هم پکار دي تر یو بل پروګرام پورې ما حضرت یوسف ته اجازه تراکړی د الله په من